څو خبرې دی باندې کوم د عظیمې فریضې باندې کسا خدای دې ټولو ته نصیب کی چې څه حج زندګۍ کې کړی وي. یقینا حج کې یو خوان شته دی. نو قرآن کې تاسو دا آیه اورېدلې ده والتین والزیتون والطور سینین وهذا البلد الامین. دې تفسیر تاسو اورېدلې ویني پیغمبر کړی دی. یو حدیث کې پیغمبر داسې ان الله اختار من البلدان اربعه، خدای څلور شهرونه خوښ کړي دي شهرو کې. ایس قرآن کې خدای دا آیات ده والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین والتین المدینه. تین مراد مدینه ده، تین مراد مدینه ده. والزیتون بیت المقدس، زیتون مراد بیت المقدس ده. وطور سینین الکوفه، طور سینین مراد کوفه ده. وهذا البلد الامین مکه، پیغمبر دی هذا البلد الامین مراد مکه شهر ده. یعنی دا غا څلور شهرونه خدای خواخ کړي دي، خدای ته ډیر زیات پسند دي. او کسا قرآن کی آیا ده ففروا الی الله، او بندگانو تاسو خدای طرف ته حرکات وکوي، تاسو خدای طرف ته فرار وکوي، تاسو خدای طرف ته منډه وکوي. کسا دا فرار مقصد چی شه ده؟ ایدی ای یو تفسیر څه شوی ده امامانو نه غندا شوی ده ففروا الی الله یعنی تاسو حج طرف ته لاړ شئ. دا یو تفسیر انداز څه حج طرف ته لاړ شئ. دا حج طرف ته کسا دا تلله خدای طرف ته فرار کوله څه مطلب دی؟ ای خدای طرف ته تللی مقصد دا چې ظلمات نه نور طرف ته لاړ شئ. خدای طرف ته تللی نه مقصد دا دی چې تاسو جهل نه علم طرف ته لاړ شئ، تاسو بې سکونۍ نه اطمینان طرف ته مزال وکړئ، تاسو خرافاتو نه بدعاتو نه حق طرف ته لاړ شئ، تاسو تفریقې نه اختلاف نه وحدت طرف ته لاړ شئ، تاسو شرک نه توحید طرف ته لاړ شئ، تاسو گناه نه تقوا طرف ته پرهیزګارۍ طرف ته لاړ شئ. وی دی یو عظیم مثال حج دی. چې کله حج ته لاړ شئ داسې وایي دا ټول شیونه وجود کې راځي. حج د خدای طرف ته فرار کول یو مصداق دی، یو مثال دی، یو نمونه دی. کسا روایت کې شته دي ورزقنی حج بیتک الحرام، خدای متا د حج چې تا عظیم کور زیارت دی هغه متا نصیب کی، رزق متا راکړي. دغه جمله استعمال شوی نه رزق. کسا یعنی دعا کې خود امام دسی چې د حج ته نصیب شولو دته دسی وایي چې رزق دته نصیب شولو. معنوي رزق دی، دا روحاني رزق دی، بهترین رزق حج دی چې چاته نصیب شولو. خو صرف اسلام کې نه و، مخکې ادیانو کې هم موجود وو. مخکې ادیانو کې حج موجود و، ادیان آسماني کې دا موجود دی. قرآن کې دی واذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا وعلى كل ضامر یاتین من كل فج عمیق. پکار هر یوې خطې نه، پکار هر یوې علاقې نه خلک راشي دلته. کسا المنځ کې مو تاسو څو لحظو دپاره خدای نه وریا کېږي. سوچ مې کړی دی لمونځ مو تاسو کوو مثلا 15 منټه 10 منټه ټایم په ولګوو، نو د څو منټو دپاره د مو تاسو مادیاتو نه دنیا نه وریا شو خدای طرف ته د مزال شروع کو. روژې کې څو غنټې دي؟ مثلا روژه 10 غنټې دی، 8 غنټې دی، 12 غنټې دی. دا د مو تاسو لږ دنیا نه وریا شو خدای طرف ته د لږ حرکات وکړو. خو حج هغه عظیم عبادت دی چې څو ورځې مسلسل، بلکې میاشت ته 2 میاشتې راځي نه واخلي، څو ورځې مسلسل مو مادیاتو نه دنیا پرستۍ نه جدا کېږو. خدای سره چې وي مکمله رابطه تعلق رشته مو برقرار کېږي. حج یاد وساتئ یو عاشقانه سفر دی د اولیاء الهی. پیدل خو سا خلق لوړ دي، پیدل بتلل مخکې. مثلا امام کاظم علیه السلام په باره کې راغلي دي چې مولا 25 دن یو وری سفر وکړلو. اندیشون سره یو بل سفر کې 24 دن مولا پیدل روان وو، یو بل سفر کې 26 دن امام تاسو وام امام څه 80 فرسخ جوړیږي مدینه نه مکه پورې به پیدل تلل امامان. عشق ولا سفر دی، دا یو روحاني معنوي سفر دی. سفر حج د سې د لکه قرآن کې تدبر کوله چې انسان څه کله سوچ پکې نوی نوی نقطې انسان ته روزي، نوې نوې سبق انسان ته درس انسان ته ملويږي حج نه. امام نے ورزی کس پختنه کو چې مولا زهر کولې ته نه حج خبره وورم، نوی نوی خبره ته بیان کړي. مولا دوی ته وایي ته توکل لري چې د حج احکام فلسفه اسرار ختم شي. حج اسرار نه ختم کیږي چې انسان غاور پکې. مولا یو حدیث کې چې لا تتركوا حج بیت ربکم فتهلكوا لو ترك الناس حج فنزل عليهم العذاب. تاسو هیڅ کله د خدای کور حج پرې نه دوی هلاک بشوي، چې حج پرېږدول هغوی باندې عذاب نزلېږي.
دا روایت تاسو بار بار ولیدلی دی چې کوم کس حج نه وکړي خدا نخواسته دنیا نه لاړو مړ شولو مخ جنکندان کې ورته ویلی شي څه اسلام مسلمانۍ لباس کې نشي تللی یا به یهودي څې دنیا نه یا به عیسوي دنیا نه. اوس مو معاشره کې شته ډېر کسان چې دغې فریضې ته دغه عظیم عبادت ته دور اهمیت نه ورکوي، تار کې کړی دی، پرېښلی دی، هر کال یوه بهانه ځان ته راوړي. که دا شیطان وسوسې دي، شیطان د نه پرېږدي، هر کال یې درته باندې بچي دي، خلخانه دی، هغه بیماری دی، هغه دا دی، واده لیدلی دي که نه، ودونه هم نه دي شوي، خونه هم نه دی جوړه کړي، قسمه قسم خبرې کوو. ته لږه عالم سه کښېنه، ځان کلیر کا، کیدای شي حج د واجبي دا واجب گردن باندې اوسي مړ شي، اسلام لباس کې نه ځي، بیا مسلمانۍ لباس کې نه شي تللی. بیا زه ځنه کسان پېژندم څه پلاران دنیا نه لاړ دي، حجونه گردن باندې وړي دي، زمان احساس نه کوي چې ما پلار باندې حج و د خونې د جایداد مغر ته پرېښلی دی. نو بیا خو نن سبا بچي درته کوي نه، په کار نه دی څه دغه شي کې تاسو سستي وکوئ. زه یو څو نکتې ته بیان کوم، که یو حدیث کې یو دوه درې حدیثونه یو څو نکتې ته بیان کوم. حج په باره کې روایت کې داسې راغلي دي چې الحج حجان، مولوی چې حج دوه قسم دی، حج لله و حج للناس. یو حج هغه دی چې خدای دپاره دی، یو حج هغه خلکو دپاره. دلی به مو وي ځنه کسان حج ته نه ځي دي دپاره څه فریضه دی، عظیمه فریضه دی، مکه ادا شي، خدای ته ورنږدې شي. نه خلک پیغارونه لغتونه کوي، خلکو کې مشهور یم څه پیسې ورسره دي، خلک به نه پرېږدي. ځنې خلکو دپاره کوي، خلکو شرمه کوي، ډوره پیغارو دپاره کوي، نه دی پکار دا شی حج. فمن حج لله کان ثوابه علی الله. مولا دی چې چا حج وکړو خدای دپاره، خدای صحیح ثواب دی، والجنه جنت دی نتیجې کې دی. ومن حج للناس کان ثوابه علی الناس یوم القیامه. چا چې خلکو دپاره حج وکړو قیامت ورځې مغو خلکو نه بیا خپل اجر راوغواړي. خلک یې ویرږي چې څه اجر دې ورکوي. یو بل حدیث کې مولوی چې نفقة درهم فی الحج تعدل 1000 درهم. ما ډارېږه په دغې خبرې څه حج لیار کې مو پیسه خرچېږي، خارج که څومره خرچ کوای شي، یو درهم څه حج لیارې کې خارج کې خدای دې څه 1000 درهمو سه ثواب برابر دی. 1000 درهمو سه ثواب برابر دی. دنیوي ما تاسو څه کله پیسه خرچ کوو کور باندې بل شي باندې بچت نه وکړي، کوو کوشش کوو څه ښه نه ښه وکړو. کله څه معنوي روحاني الهي آخرت ولا سفر شي ما تاسو بیا کنجوسۍ کوو ورکړي. دا کنجوسۍ ما کوئ. زه ډېر کسان قسم زیارتو ته ځي، تاسو به لیدلي وي زیارتو کې دومره کنجوس شي، دومره بخیل شي، هوټل ته نه ځي ځنه واخلي، کوشش کوي چې چا باندې پیشو شي، چېرته چا کوي شپه شي، که هغه ته هر څومره تکلیف وي خو دا تکلیف یې ورکوي چې دوی ته 100 روپۍ بچه شي. او بنده خدا دې سفر کې ما بچته وه، دا خدای وعده کړي دی چې څومره د خار شي هغه په ډبل واپس دیر کوم، دا د خدای واپس دیر کوي. خو څه که چېرې تو عقیده مضبوطه وي څه خبره دغه ځای کې دی. زه یو څو درته نتیجې روبسم. که یو حدیث دی، نه حدیث زه ختمه کوم، تاسو انتظار کړی دی، خو دا یاد وساتئ ټیک دی، معذرت نه غواړو، یا لمانځه انتظار، جمعې انتظار، دا عبادت دی. تاسو که د ما نه مخکې 10 منټه 20 منټه ناست ویا انشاءالله تاسو همداسې نه دي تېر کړي، تاسو ته خدای عبادت کې لیکلی دی، ملخیلو قوم انشاءالله یو زنده بیدار قوم دی، یو عبادت سره شوقین قوم دی، فخر در باندې کوو. زه د اخري حدیث تاسو خدمت کې بیان کوم، هغه دا دی که حج فلسفه دی او مو حج اکثر څه خلته کوو بس ظاهري توشه معذرت نه غواړم، المنځ وکړه ټیټ شه، عاش ته صفا مروې کې منډې ووایه بس اخري کې راشه دون ستړی که څه حج مو وکړو الله خیر سالو. یوه غلطي دی، دا ډېره غټه غلطي دی. حج باطن تا اسرار تا پکار د انسان ځان ورسوي. یو حدیث امام نه څلورم امام نه نقل دی، شبلی یو کس و حج ته لاړ و، مولا پوښتنه ورنه کړي چې شبلي حج د وکړو، مولا تیز مولا حج ته لاړ وم، دا شی مو وکړه دا شی وکړه. امام ته نه څو پوښتنې بیا کوي. شبلي چې کله د لباس وباسلو احرام د واچول دا شی نیت د وکړو، شبلي چې کله د غسل کولو دا نیت د وکړو، شبلي چې کله د احرام عقد تړلو د حج عقد د تړلو دا شی د وکړه، دا شی امام ته یې مولا مخ دا شی نه وکړه، دا شی نیتونه مو نه ظاهر کړي، مو ظاهري نیتونه کړي. مولا دوی ته بیا د څه حج وکړو، څه احرام د وکړو، څه صفا مروه، څه قرباني د وکړه، څه زحمتونه د خدا د سې ظاهري حج کړی دی، حج مقصد ته نه رسیدلی. زه حدیث ته صرف خلاصه بیان کوم، ډېر طولاني حدیث دی، هغه څه بیان کې و مکمل یوه غنټه تقریر پکېږي. زه خلاصه داسې بیان کوم. مولا ته کله څه لباس د احرام وبسې نه ته دا سوچ وکړه چې موی ګناه والا لباس دین است وبسلو وشه، سوچ دې خبرې ته نه نسته موی ګناه والا جامې
وبسلې بیا به زه ګناه نه وکړم مغو جمعو کې مخکې ګناهونه کړي بیا به مو نه ګناه نه وشي چې کله تو لباس خپل وبسلو ته مکمل اوریان شولې بې لباسه شولې ته داسې سوچ وکړه چې نن نسته وشه ما ریاکاري پرېږدوله نفاق مه پرېږدولو نفاق مه پرېږدولو دا نیت ورته وکړه ته چې کله غسل کوي احرام ټایم کې ته دا نیت ورته وکړه چې لکه څنګه غسل چې ما ظاهري بدن څه پکېږي ته وایې چې نن نسته ما ګناهانې صفا شولې خدایه نن نسته به زه ګناهانو طرف ته نه ورنږدې کېږم ما ګناهانې ومینځلې وشه دې نسته ما چې کومې ګناهانې زندګۍ کې کړي وي هغه ما د غسل څخه پرېنځولې صفا مو کړلې خدایه بیا به ګناه ته نه نږدې کېږي دی باطن دی حاج مولوي چې کله ته حاج عقد تړې چې زه به دا حج کوم ته ځان دا نیت وکړه چې نن نسته ما دا عقد وکړو خدای سره مو وعده وکړه اقرار مو وکړو چې خدایه نن نسته تا حرام شیونه ځان باندې ما حرام کړل ما تاسو دا قرارداد وکړلو ته چې کله تلبیه کوي که نه تلبیه چې ما تاسو لبیک اللهم لبیک ته چې کله تلبیه کوي ته دا نیت دې نسته وکړه چې نن نسته ای خدای هر یو حکم ته مو سر ټیټ دی ای خدای هر یوې نافرمانۍ نه به زه وریاوم لبیک معنی څه دی چوته چې پر لبیک وای دا لبیک ته څو وری خدای ته یای وعده وکړه خدای سمالته زړه کې دا مضبوطه اراده وکړه چې خدای نن نستم ته لبیک ویلې دی ای تو هر یو حکم زمنام ای تو هر یو نافرمانه نه بز وریا او دانیات وکړه چې کله ته حرام ته نږدې کېږي حرام احاطه کې ته ځان چې کله داخلوي ته وایي چې مسلمانو هر یو عیب ما باندې حرام شول زبې چا عیبو کې بیا ګوتې نه وایم لکه څنګه حرام احاطه ته راغلی یم دین استمونی هر یو عیب د مسلمانو حرام شول ته چې کله کعبې باندې سترګې وغړی ته دا نیت ورته وکړه چې دین استه زه خدای ته به نږدې کېږم هر هغه کار به کوم چې خدای ته مو نږدې کوي او هر هغه څه کسان نه به وریا کېږم چې خدای نه مو وریا کوي ته دا نیت په وکړه مولوي چې کله ته سعی کوې سعی د کومې منډې چې ته کوې صفا مروې منځه ته دا نیت په وکړه چې نن نسته زه ټولو هغو شیونو فرار کوم چې کوم شیونه ما خدای نه وریا کوي ته فرار وکړه هغو کس شیونه ته صفا و مروې کې چې کله دوړ دوب کوې منډه کوې ته دا وایه چې زه دین استه به زه خوف و رجا مانده زندګي تېروم څه مطلب یعنی خدای نه به ډار اوي ما زړه کې او امید ما شته خدای خوف و رجا اندخته ویلی شي ته چې کله زمزم اوبه باندې نظیر واچوې ته دا نیت ورته وکړه چې نن نسته زه خپلې سترګې ګناهانو نه به وریا ساتم ما سترګې به نن نسته ګناه باندې نه پرېوځي ته چې کله مینا ته لاړ شي مینا کې ته دا نیت وکړه بیا چې نن نسته ما زړه ما ژبه ما له څو ذریعې سبب مسلمانو ته حفاظت وي ما زړه نه اما جبنا اما سترګونه بچوتا ازار نو ورسی اما له سونه بچوتا ازار ته چې کله مینا کې قرباني کوي ته دانیات ور باندې وکړه نن نستمو د لالچ نن نستمو د دنیا پرسته نفس زابه کړلو دا خو د ظاهري په سزا بکای ته ځان زابه کا ته خپل نفس زابه کا ته نیت په دا وکړه نن نستمو خپل نفس زابه کړلو لالچ مزابه کړلو دنیا پرسته والا شاکو مینا مذاب کړل وشه خدای لیاري کی ته چې کله عرفات کې قیام کوي ته دانیات په وکړ علوم معرفت خدای طرف نه ده زړو رازونه خدای آگاه ده او نام اعمال او تقدیر نامې خدای سلوس کی ته دا سوچ وکړه عرفات میدان کې څه ته ودرېږي نو سوي چې محشر میدان کې ویلو اختیم کې خدای خبر وي زړونه خدای خبر وي ته چې کله شیطان ولی مولا د وتی چې ته شیطان ولی ته دا نیت وکړه چې ته د خپل شیطان ولی ته د هغه تیګه نه ولی ته د ځان ولی ته د خپل شیطان ولی چې تو کې نه کوم شیطان پټ دی تو کې خپل نه کوم نفس پټ دی دا د ولی دا ولا اخ شیطان وشتل اسانه دی دغه انکار کوله دغه وشتل دې څنګه سورت کوله ډیره مهمه ده دا ځونه وریا کا دا ځونه لګ وشړه مولا وتی چې ته کله سار کلوي ته دا سوچ وکړه سار مکال کړلو بس دین استنن است د سي ګناهونو نه صفا شولم لکه څنګه مور نه دنیا ته راغلی و سوچ مده خبره ده مور نه لکه څنګه دنیا ته راغلی وم د سوي سنن است صفا شولم بیا به زه ګناه ته نه ورنږدې کی انسان مضبوط اراده وکي ویلې نه کیږي او څه کله مضبوط اراده وکی محکم په ودرېږي پروردګار عالم به خپل تو باندې لطف او کرم کوي دعا کوم خدایا جامعنا اعمال عبادات اطاعت قبول منظور وګرځي جامع حاجتونه برآورده وګرځي
خدای مو ملي خیل و قوم شاد و آباد و متفق و متحد وساتې. پروردګاره جامې کې کلي کې ولس